بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. القرآن الكريم د تفسیر په دې مبارکه دوره او سلسله کې من د الله په توفیق سره سورة الفاتحه هغه ختم کړی او نن به انشاءالله شروع کوو د سورة البقره نه. خو یو مسله یا یو دو مسلې به بیان کړو چې هغه تعلق ساتي د سورة الفاتحه سره. یوه مسله هغه دا ده چې کله سورة الفاتحه تلاوت ختم شي، که هغه په منځه کې او که هغه د منځه نه بهر وي، نو آمین ویل مستحب دي. آمین او معنی ده اللهم استجب، یا الله ده کم دعا چه وقتی شو ده قبوله که. او یه روایت که دیس امرازی چه ده آمین ده دعا ده پارا ده مهر مثال لری. آمین ده دعا ده پارا ده مهر مثال لری. نو چه کل دعاوی آمین پیوه لشی، نو معنی ده چه اللهم استجب، یا الله ده دعا قبوله که. او سورة الفاتحة كي هم دعا دا جي اللہ ما تلار نیغو خواه. بیدوی و مسئلہ دی سردار چی مستحب طریقہ دا دا چی دا آمین پا زور ویلش. آمین ویل مستحب دی دا امام دا پارم مقتدی دا پارم زال لمنز کی او کتلاوت کی بہر منزن بہر طور دا پار آمین ویل مستحب دی. او حدیث کی در عزیب صحیح بخاری کشتی چی دا چا آمین دا ملائکو دا آمین سر برابر شو رب العالمین ولا تیرشوی گناونا بخی. خو سر بیاد دا مستحب طریقه دا چی آمین پا زور ویلش. او دے بارا کی خصیح حدیث تے امام احمد را وڑے دے، امام ابو داود را وڑے، امام ترمیزی را وڑے. وائل ابن حجر رضی اللہ عنہ ویوی چی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قرأ غیر المغضوب علیہم وللضالین. ما واردو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا آیت تلاوت کو فقال آمین نبیوی آمین مد بها صوته ریخ کودو پیدا آواز. نو بازوی جیوی دا مطلب داری چی آمین مدی پکیو کو آواز ریخ کود. نو دا دی وضاحت پا بل حدیث کی دی امام ابو داود روڑ دا آگا پای کی دی رفع بها صوته آوازی پی اوچت کو رفعا التراخ کود مطلب نیلت مطلب دای چی آوازی پی اوچت کو. نو مستحب طریقہ دا دا امام بخاری رحمه اللہ پا خپل کتاب کی پا دی باب یحو دلے باب جہر الامام بی تأمین باب دے پا بیان دا دی مسئلہ کی چی پا زور با آمین و امام پا جہر سر. بے امام عطا رحمه اللہ وی چی دا دا امام ابو حنیف رحمه اللہ استاز دے وی امن ابن الزبیر ومن وراءه حتی ان للمسجد للجہ. وی پا حرم کی حرم مکی کی یو پیر عبداللہ بن الزبیر رضی اللہ عنہما آمین وی او شاعتا چی کم خلق ولالو اگویم آمینوی او دی جماعت کی شور شو طولو آمینوی. نو مستحب طریقہ آگا دادا چی آمین پا زور ویلش. او یو صحیح حدیث کی رازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی یہود پا دو خبرو تاو سردیر حسد کئی، یو پا دی سلام بندی او بل پا آمین بندی چی کرد آمین تا سوائی. او دید پارا دس خبری جوڑا ول
چې په دې عمل ونشي دا د مسلمان شان نه دی. جی دا زموږ په ملک کې څوک نه کوي او موږ یې نه کوو، هغوی نه کوي او دوی نه کوي، دا خبرې د الله په نیز او د الله په در کې قابل قبول نه دي. کومه خبره تا ته راورسېده چې د الله نبی صلی الله علیه وسلم به دا کار کو، بس ته په دې مکلف یې چې ته د هغه تابعداري وکړي او تا نه الله ته بل چا تپوس نه کوي، تپوس ته هم د هغه د تابعدارۍ په باره کې کوي. یو دا مسله بې دې پورې مسخري کول دا د سر د مسلمان شان نه ده. اوس حدیث کې دي چې رسول صلی الله علیه وسلم به دا کار کو کنه، نو دې ته داسې ویل چې د خر آواز دی او د خر په شان هڼېږي او بازوی چغې او شور، دا خبرې مناسب نه دي. او یو طرف ته په خوله باندې دا خبره کوي چې دام شتي او دام شتي، بس پکې دا وایي کوم چې پکې دواړه طرفونه راځي سایتي نو هغه وایي دام دي دام دي. نو چې دام دي او دام دي نو بیا ولې ته خفه کېږي چې کله ستا په جومات کې څوک په زور امین ووایي؟ بیا خو به خفه کېده نه و په کار کې که نه؟ خو چې خفه کېږي دلیل دا دی چې ته یې نه منې او په خوله وایي دام شتي او دام شتي، نه منې، خفه کېږي پې، جګړې پې کې، سړی د جومات نه شړي خو نه منې که نه؟ او عوامو ته په منبر باندې وایي وی جی دام شتی او دام شتی او ټولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې دی. صحیح شو مولوی صاحب په دغه باندې دومره ډیر خلک عمل کوي، دا کومه معنی چې ته زه به په دې عمل وکړم کنه؟ او بله دا وایه مولوی صاحب چې دام شتی او دام شتی نو ته کله دام عملي که کنه؟ کله په دې باندې عمل وکړه چې موږ ته پته ولګي چې او ستا وینا او ستا کار د یو بل سره برابر دي، نو په خوله دې یو څه دي او کې بل څه. جی دا شتی شتی او بیا سره جګړه هم کې د جومات نیم شړي غم خادي سره پرې صرف په دې چې د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقې عمل وکړو. دا د مسلمان شان نه دی او دا د مسلمان طریقه نه ده، نو دا مستحب طریقه ده. مستحب معنی ده که چا بالفرض امین په زوره ونه وي نو غوره طریقه ته پاتې شوه. او دلته څوک دا خبره به نه کوي چې جی غوره ته پاتې شوه که مونځ یې ونه شو. بعض وایي که مونځ یې وشو جو صحیح ده، نه ګوره موږ به کوشش دا کوو چې هر کار وکړو اعلی ترین یې وکړو. اوس ته دومره مونځ کې راځي او دومره سخته تیری نو څه له داسې مونځ چې کله موږ د امین باره کې خبره وکړو نو وایي جی امین چې دی دا دعا ده او دعا کې ښه طریقه ده چې دا په پټه وویلی شي. ځایونو کې چې کوم ځایونو کې شریعت ته ویلی چې په زور یې غواړه او په جهر سره، نو دلته دعا په جهر سره کول غوره دي. او عامو مجتمعاتو کې او پروګرامونو کې او دای کې چې کله مولا او عالم سره دعا وغواړي ټول په زور وي امین، بیا یو هم دلته نه وي دا دعا ده په پټه غواړي ټول په زور وي. او کله کله ته مولوي صاحب هم وایي اواز هم رانغی امین هم ونه وي نو ښه په زور یې پې ووایي. نو امین ویل مستحب دی او په زوره جهر سره ویل څه دی؟ مستحب دی. ښه، ګوره د الله رب العزت دا کلام چې دی دا د الله کلام دی، دا د عام چا کلام نه دی. دا داسې بې ترتیبه نه دی یعنې چې الله څه ووي. دا قرآن یو بل سره تړلی شوی دی تر دې چې بعض علما خو د آیت پسې د آیت مناسبت بیانوي چې دې آیت پسې دا ودرغه دې پسې دا او دا ټول یو بل سره تړي. اگر که د هغې وخت موږ سره نه وي چې هغه هر یو آیت مناسبت بیان کړو، خو ګوره هر صورت چې که نه د دې ابتدا او انتها د یو بل سره تړلی شوي. د صورت ابتدا او انتها د یو بل سره تړلی شوي. نو سوال دا دی چې سورت الفاتحه اولنی سر او اخرنی سر څنګه د یو بل سره تړلی شوی دی؟ نو جواب یې دا دی، موږ وی الحمدلله رب العالمین، صفات د کمال خاص الله لره دي چې پالونکی د ټول عالم دی. سورت هم ختم کو په دې چې خلک په درې قسمه دي، یا پې الله انعام کړی دی یا گمراهان دي یا به غضب کړی شوی دی. درې قسمه دي که دا درې قسمه په دې عالم کې نه دي؟ نو اوله کې عالمین ذکر شو، عالم.
اخره کې دا خبره ذکر شو چې عالم کې بیا درې قسمه خلک دي، یا گمراهان یا غضب کړی شوي او یا هغه چې الله پرې انعام کړی دی. نو اول سر د صورت د آخرني سر سره تړلی شوی دی. په دې پسې راځي سورة البقره. سورة البقره دا ډېر عظیم الشان سورت دی. په دې سورة الفاتحه کې فدي سورة الفاتحة كي الله دري فرقي ذكر كلي چه انعام پي شوه ده گمراهان دي غزب پي شوه ده. اوز دلتا تفصيل بياني كي دلتا بوز فدي سورت كي ده دق خلقو تفصيل بياني كي التا ده ايمان خبر شئ وكن چه الله منستا بندگي كو اوستان امرستا ورده ايمان ده. دلتا اوز ده ايمان تفصيل بياني كي نو دا سورتونم بی ترتیب ندی، دام دیو بل سر ربط لری. سورت البقره قرآن کریم کی در طول نوگت سورت دادی او دیکی دو سوا شپگ اتیا ایتو ندی، دو سوا شپگ اتیا ایتو ندی، سلویخ پا دیکی رکوگانی دی او دا مدنی سورت دی. پا دیکی اختلاف نشتی، بعضو سورتونو کلا بیام دا علماء و مفسرین لگه اختلافی، بعضوی دا مکی دا بعضوی مدنی دی که دا سر اختلاف نشتی چی دا صورت سده مدنی ده، لان دا هجرت نا بعد نازل شده دی. سورت البقره مصحف که دا دی ترتیب چی دی نو دا دویم نمبر صورت دی او باعتبار نزول دا وقت یا نمبر صورت دی، باعتبار نزول وقت یا نمبر صورت دی. دا دي سورة مشهور نم دي البقرة او حديث كده نم راغلة دي ذكر بيكو ان شاء الله. البقرة پا عربي كي غواتا ہوئي او دا هر سورة نم چي كنا نو دا نم پي خود شوئ پا دي زكا چي دا دقي ذكر پا دي سورة كي نو البقرة غوا دي كده غوا تذكرشتي اغا غوا چي بني اسرائيلو تولشيو چي حلالة كي تشم بني اسرائيلو ده سخي بندگي کرده و البقرة ها ده ده دویم نم ده الزهراء پلقیدون که ستوره او ده بم دلیل ببیت بیان کو انشاءاللہ. او ده ده دریم نم ده سنام القرآن، سنام پاربای که اوچه تی قوبه تاوی ده ده قرآن اوچه تی قوبه ده او یہ روایت کی دیس رازی یا اثر کی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ انہا امام داری میرہ وڑے دے بعض روایتوں کو مرفوع راگلے چھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلے خدای سند مضبوط ندے عبداللہ بن مسعود ویچی ان لی کل شیئن سناما دا ہر شیئ اوچت قوبی یو اہم خبری و ان سنام القرآن سورة البقرة او دا قرآن اوچت قوبا اگر کم سورت تے سورة البقرة دیتا فسطات القرآن اموی فسطات پتاسر فسطات القرآن دا قرآن غٹا خیما یعنی غٹی مسئلی با دی کی ذکر دی اوچھتا قوبا دا غٹا خیما دا ولی ذکر چی با قرآن کی دا طولونا اگد سورت تے تقریبا پاوبان دی دو سی پاری دی پاوبان دی دو سپاری دے دا سورت نو اوگت سورت تے پا قرآن کی دا او سبحان اللہ دا سورت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ روایت کی رضی امام بیحقی روڑے دے پا شعب الایمان کی دا سورت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پا دول اسکالہ کی ازدکڑے دول اسکالہ دا پا دیزان پوکو اگوی بدا ٹیمولی دی را گستو ما دی وضاحت کرے ہو سوچ بے کو عمل بے پی کو زان بے پوکو نورو تو بینو دا گوی دی سنو سنچی منگیو زکا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ یو اثر دے دیر ناشنا وی منگت عمل اسانو منگت عمل اسانو او دی سی خلق برایشی
چی تلاوت بورتا سانی سمتب دے دے یعنی عمل بنا کسیب تلاوتو نبروانی نو عمل باگوی تگران شی منگ تا عمل اسانو لیکن چی مو با کوشش تا عمل کو صرف تلاوت پوری خبر نو ولانا او دیسی خلق برازی چی اگوی با صرف تلاوتو نکی عمل باگوی نکی اگوی تا با عمل گران نو منگ تا عمل گران دے من خوی تلاوت دا سوکو چی اکڑ کی تیوزو او بیو که باز بکی روز آنه کئی غرده دی تلاوت فضیلت برایش دا گی خو پویی گی پی نه او نه پی عمل کول کوشش کئی خواه اگر اثر کی دا دی چی عمر بن خطاب رضی اللہ دول اسکال با دی که تیر کردیو وی فلم ما ختمها کلی چی دا صورت ختم کو نحر جزورا نبیه اخانا لالکڑیو دا اللہ شکر ادا کرو او پا موطا کی دا روایت تے چی دا غزوی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما پا سور بقر کی اتکالا تیر کرو نو پلاری دول اسکالا تیر کرو زوی اتکالا تیر کرو او سنگ چی اصلی نو اکثر فرع و مقشانی سنگ چی بنیادی پا بنیاد نچی بیا سی کم شاخونی اگم اکشانی سنگ چی پلار دی دکشان زوی چی نو سنگ چی تی دکشان ستار روان اولاد دی اکل نا کل فرق راش خو اگر نا دیرنی نور پلار چی دی اگر دا بچو دا پار نمونی دایو تربیت تی چی تسکی نو اگر دا بچیم کئی دا پرونز کور تا چی ورالم درس نباد نو زماغ زامنو غط جاخه جوڑا کر یو شکایت که و بل شکایت که مالا که سی چل دی منگو ایزان لزه برابر کرده زمانگ دوره شورو شهید او دا کشن زان تا چی ده موبایل یو خود ده یو لیگه و بل لیگه یو بل سر بکی وران شیو دا مانی دیو لگوی تا چی تاسم زان لکوی اپا سب وی اگو گوری دی خواب شاعت جرا سکی دا تربیت تی دا بچی او چی تا کور که ٹی وی لگو لی دا طول ورز چی دی دا سیاست خبری دی عمران خان کتا و نوان شریف برا او چی دی زرداری لال و زرداری را گئی او بیا پکی آوازو کی چی رد نسوارو دا پونی پکی مرا وڑا او بیا چی دی نا پکی کنزلی و کی اگا مور ولو کنزی او بیا گا بچه و کنزی او کار او پیسی او مزدوری او ویزا نو دا بچه چی تو سار ما خم دا ماحولی نی دنم دا قشه جوڑی تیگم مکو نو دا پلا راشی بیا سوی وی ما خوط دیسی نو ویلی چی دوی دیسی کئی تربیت پا دو قسمی یو تربیت آگا دی چی تپکی وینا کی تو تخی دیسی کوا دیسی مکو یو تربیت اغستا دا عمل دی او دا مور دا کردار یچی مور پلار سکی بچی دیتا گوری او دایو نمونش نو پلار تا گورا عمر بن خطاب دی رضی اللہ عنہ دول اسکالی پا سور بقر گی تیر کری نزوی اتکالی تیر کری تی او مزی دیسی کئی دیسی پلار او دیسی زوی مزی کئی خواه دمیسی تو اس دید پار ذکر کرد چی دا معمولی صورت مگنی دا دید فضیلت پا بارک یو حدیث رازی امام احمد امروڑے امام مسلم امروڑے ابو حریر رضی اللہ عنوی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا لا تجعلو بیوتکم قبورا دا خپلو کورون مقبری مجوڑاوی ادیرتی مجوڑاوی تلاوت پکی کوئی ادین ایو مسئلہ روو تسا پا مقبرو کی تلاوت نکی زکیوی دا کورون نمقبری مجوڑوی فَإِنَّ الْبَيْتَ الَّذِي تُقْرَأُ فِيهِ سُورَةُ الْبَقَرَى لَا يَدْخُلُهُ الشَّيْطَانِ کم کور کی چی دا سور بقری تلاوت کی گی دے کور تا شیطان نران نوزی نیو خو دے حدیث کی دا نوم راگے سورة البقر بل فضیلت چی کم کور کی دا سور بقری تلاوت کی گی اگی تا شیطان نران نوزی نو کوشش کوئی
چې سورې بقرې تلاوت کوي، لازم نه چې ته به روزانه سورې بقره ختمې، دا مې یاده کړه، دا لازم نه ده. بس ته به دې ګرانه چې روزانه به څوک وایي؟ نه، سورې بقرې تلاوت کوه. که دا تا په 15 ورځو کې ختمه کړه ده سورې بقره، او که دا تا په څلورو که ورځو که دوو کې ختمه، خو چې تلاوت څه وي؟ تلاوت جاري. الله به ستا کور د شیطان نه ساتي، او څومره جاخې چې په کورونو کې جوړېږي د شیطان د لاسه. بل فضیلت یې دا دی، د دې فضیلت د سورة العمران سره، او سورة العمران چې کله شروع کوو که الله ژوند راکړو، نو تاسو ته به زه دا فضیلت رایادوم. ابو امام رضی الله عنه وی، او دا حدیث امام احمد امام مسلم راوړی دی، وی ما د رسول صلی الله علیه وسلم نه دا خبره اورېدلې ده: اقرأوا القرآن فإنه شافع لأهله يوم القيامة. قرآن وای، ځکه چې قرآن به د دې قرآن والا دپاره د قیامت پورې سفارش کوي. اقرأوا الزهراوين، الولي هغه دوه پړقېدونکي ستوري. تاسو ته مه وایي کنه یو نوم دی الزهرا، نو دلته وایي چې الولي هغه دوه پړقېدونکي ستوري، البقرة وآل عمران، سورة بقرة وآل عمران. فإنهما، وقو تكيري، فإنهما يأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان، أو كأنهما غيايتان، أو كأنهما فرقان من طير صواف يحاجان عن أهلهما. خا دا سورة بقرة سورة العمران برازي، او چا چې په دې عمل کړی، په دې ځان پوه کړی، دا یې لوستلی، یا د دواړو سورتونو یې لوستلی، نو دا سورې بقره او سورة العمران به په دوی باندې سوری کړی بره، د وریځې په شان د دوی په دې سر به راروانې داسې. او یا لکه مارغان چې راروانې ډیر شی پرله پسې، دغه شان به ده په دې سر باندې دا سورتونه یې څه به کوي؟ الله سره به خبره کوي، الله سره به خبره کوي د دې کس په باره کې، او څه خبره به کوي؟ سفارش به کوي چې ما پک. ثم قال، بیا ووي: اقرأوا البقره، لولی بقره، لولی بقره. یعنې دې ته ته بغیر صورت صورت چې اووم نوې بقره م ویلی شي، د حدیث نه واضح شو. اقرأوا البقرة الولي بقرة فإن أخذها بركة. ددي أغستل بدي تلاوت كول بدي زامبو كول بدي عمل كول بركة. وتركها حسرة، أو ددي بريخودل حسرة وندامت بيا بيوكي. ولا تستطيعها البطلة، أو دجادو جرانو بدي وسنرسي. د دې دوه معنی دي چې څه مطلب دی جادوګرانو په دې اوس نه رسي، یعنې څوک چې لولي او عمل پرې کوي د جادوګر پرې اوس نه رسي، یو خو دا شوه. دویم، د جادوګرانو په دې اوس نه رسي، ذهن ته څه راځي؟ نه نه، وایي د جادوګرانو په دې اوس نه رسي، یعنې هغوی د دې تلاوتونه نشي کولی، نه یې هغوی یادولی شي، دا غوی په دې باندې د پوهېدو وس نه رسي. نو دا فضیلت دی د دې. او سبحان الله، انس بن مالک رضی الله عنه سوی امام احمد دا روایت او اثر راوړی دی، وی: کان الرجل اذا قرأ البقره و آل عمران، په موږ کې چې به چا سورې بقره او آل عمران یاد کړو کنه، وبه لوستو، او دی به پوهو جد فینا، دی په موږ کې ډېر غټ شمارلی کېدو. يرويت كرزي يعد فينا عظيما، ممكن بعد اللي ركض سلو. يرويت كرزي عد فينا ذا شأن، أبو بعد يقولوا مرتبي خاون زمك بمنسكي. هذا ما مولي صورتنا إذا كم ترى روان دي. أقول هذا دير سوچ وفكر واري. وقت صورته، أو دارت فائدة ذكر كم جورا. بدي دوركي شيء من سر سمرة رونه دی او خویندی دی که اگه حاضری که اگه لرینه گوری او که اگه اوری پا هر طریقه چی منگ سر شرک شوید دی. دی قرآن اولنه سر داخل نی سر سر ترلی شوید. نو که تا داوی چیز اولنه سر خیر دی اخیره کی براشم، نو تا پا اخیرم نیشو پویدی. او که تا داوی چیز با پا دی اوله کی شرک شم،
اخر به پریدم نو ته په اخر باندې به نشي پوهېدی. دا یو بل سره تړلی شي، په یو بل دا علم دسې بنا دی، په یو بل جوړ دی. او ډېرې مسلې ګوره، سورې فاتحه کې مونږ بیان کړي، درته زه بیا نه بیانوم. نه مونږ سره باید دومره وخت شي، وخت لږ دی. سورة بقرة اوږد سورت دی، دا به مونږ واضح کړو، د الله په توفیق سره مسلې به پکې بیان کړو. دا بیا زه تاته نه بیانوم چې یو یو مسله بیا بیا مونږ بیانوو، بیا بیا به بیانوو. نو په توجه سره، په غور او فکر سره مسله اورېده پکار دي. د دې غټ مقصد د دې سورت هغه د عقیدې اهتمام دی. دې کې د عقیدې مسله ډېره په تفصیل سره بیان شوې دي. او یو دویم غټ مقصد پکې څه دی؟ د دې امت تیارول د ځمکې د آبادولو لپاره. د امت تیارول د ځمکې د آبادولو لپاره چې تاسو به څه کوئ چې په ځمکه اوسئ. دغه شان په دې کې بعض جوانب د عباداتو ذکر شوي دي، بعض عبادات پکې راغلي دي. معاملات، لین دین د خلکو سره، دغې مسایل پکې راغلي، د حدودو مسایل راغلي دي، قصاص مسایل پکې شتي. نو دې غټ مقصدونه دي. بیا که موضوعګانو لرا شو، دې کې ډېرې موضوعګانې دي، لکه د خلکو اقسام سوري هغه دې کې بیان شوي دي. د الله وصیت دی ټولو خلکو ته چې بندګي به د الله کوي، دا دې کې بیان شوی ده. انسان د پیدایش څنګه شوی دی، دا په دې صورت کې بیان شوی دی. د بني اسرائیلو واقعات پکې ډېر زیات راغلي دي، د هغوی هغه چل ول پکې بیان شوی دی. دغه شان د شریعت ډېر احکام دې کې بیان شوي دي. قصه د تالوت او جالوت هغه پکې بیان شوی ده. قصه د ابراهیم علیه السلام او د کعبې د آبادولو هغه پکې بیان شوی ده. د قبلې بدلیدل چې دا په څه طریقې سره او کله، دا خبره پکې بیان شوی ده. او داسې نور ډېر مسایل پکې دي. مړی الله را ژوندي کړي دي، هغه واقعې پکې بیان شوي دي. نو الله دې موږ له په دې باندې د پوهېدو توفیق راکړي. او الله ته هیڅ کار ګران نه دی، الله ته هیڅ کار ګران نه دی چې کله سړي کې اخلاص وي او کوشش کوي او محنت کوي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الف لام میم. الله پوه دی د دې ټکو په معنی باندې. الف لام میم حروف مقطعات چې دا ولې راځي او د دې څه مطلب دی؟ نو مطلب یې څه دی؟ مفسرینو په دې کې اختلاف دی. بعض مفسرینو ویلي دي وی دا هغه څه دي چې د دې علم صرف د چا سره دی؟ د الله سره دی. او تفسیر ته یې ضرورت وی نشتی. او بعضو محدثینو دا خبره کړې ده، ډېره ښایسته امام قرطبي بیان کړې ده، وی هی سر الله فی القرآن. دا حروف چې کم دي، دا ټکی او دا څوارلس ټکی دي ښه، یعنی قرآن کریم کې چې د کومو سورتونو ابتدا د دې ټکو نه شوی دی، په هغې کې څوارلس ټکي استعمال شوي بغیر تکرار نه، چې تکرار ته لرېږي. وایي دا حروف چې کوم دي، دا سر الله فی القرآن، دا الله راز دی په قرآن کې. او وایي دا الله په هر کتاب کې، آسماني چې څومره کتابونه وي، په هر کتاب کې د الله یو راز دی. ولله فی کل کتاب من کتبه سر. نو بیا هغه څه وایي؟ وایي لا یجب ان یتکلم فیها، په دې کې خبرې کول نه دي پکار. خنو څه به کوو؟ وایي یؤمنو بها، په دې به ایمان ساتي. او څنګه چې دي د قشانې ووایو مخکې تیزا، او ده ووایه چې د دې په حقیقت څوک پوه دی؟ الله. د دې په معنی الله پوه دی. دا څوارلس حروف دي: الف لام میم صاد را کاف ها یا عین طا سین ها قاف نون. دا څوارلس حروف استعمال شوي دي. بعضو ویلي دي وي دا د الله نومونه دي. بعضو مفسرینو دا خبره کړې ده، وي دا د سورت په اوله کې چې راځي دا د
الله نمونه دي په دې داسې مضبوط دلیل هغوی سره نشتی او بعضو دا ویلي دي وی دا د هر صورت نوم دی دا د هر صورت څه دی نوم دی خو دا هم داسې مضبوطه خبره نه ده بعضو بیا ویلي دي د دې هر حرف معنی راویستې ده یا مطلب یا وی وی دا د الله نومونو ته اشاره ده څنګه لکه الف الله لام لطیف او ميم مجيد و بده ما قوي سره داسي مضبوط دليل نشتي اگه خبره چه اگه تزرمو تمن کی اگه دقه ده چه داد الله راز ده او بده بنده الله پوه ده چه ده سمطلب ده او مطلب لازم شتي زکه چه که ده نشي چه الله با قرآن که داسي تکی راولی که چه اگه ده پالتوی ده الله ده شان سره ده مناسب ده نه ده مناسب ده الله ده شان سره چه اگه دیسی تکی راولی که قرآن که چه اگه پالتوی نو ده دی معنشتی و دوم ردا چه منگ تا داگه معنا پتنشتی ها خو منگ دیسی وایو لکه سنگ چه نیکان خلقوی آمننا بهی کلو من عند ربینا زمان پی ایمان ده زگی چرا اللہ طرف نرا گلید نو زمان پی ایمان ده خو منگ پا معنا نیوپو کسوک دووی چی دا عیب نده چی دیسی تکی قرآن کی چی دا گی سمانا کارنی اولی فلامیم او قاف او نون او یاسین او طاہ عیب بنی سی دلیل جی نده اگو سیدہ گو تا دا خبر ہے عقلی خبر ہے بیسا دا دا جواب دا بارک اللہ فیک کدا عیب و نقصان ویلو دا مکی مشرکان خو ناس دیتو چی اگوی دا قرآن او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا بارکی خبری کڑو و پا اگوی رد کوا خو ناس دیتو نو که چرت دا خبری دا ٹکی استعمال اول پا کلام کوا پا خبرو که نامناسب وی نا اگوی با دا اعتراض دیتا غٹ کڑو چی دا سنگ دا اللہ خبری دیو دی که دا ٹکی استعمال شوید اگوی چرت دا اعتراض ندے کڑے دلیل لے پا دے بانی چی دا دی استعمال دا دا اگوی پا جبا کی مناسب وو پارا بائی کی مزدک اگوی پا دی رد ندے کڑے او دا سی خخل کچا گلی کینا ستو خدا خبر دا رد قابل نوا دا اعتراض قابل نوا نزدک پا اگوی زان غلے کو خواه حکمت پا دی کسه ده نو بازو خدا ویلی دی وی دا دی دا پار رازی چی دا صورت تا سر پا کی پتا لگی چی دیزی که صورت شورو شو دا خبر پا صحیح که کمزوری بای دلی وجا بازو صورتونو کی نیشتی دا خبر کمزوری دا زکی چی بیا با دا هر صورت پاولا کی دیزی تکی پا کاروی خیلیم دے کنا خواه بازو دا ویلی دی وی دا مکی مشرکانو با غوگ نیخودو قرآن تا اگوی با غوگ نیخودو نو اللہ دا سورتونو دا ابتدا دا دیسی تکو نوکڑا چا اگوی تا جیبخ کارشی ناشنا نو اگوی با غوگ کیا خود لکا الیف لام میم اگوی با غوگ کیا خود الیف لام میم سا بیا او مخی خبر شروش و ذالی کل کتاب دا بس ای که کمزوری بای اولی نور سورتونو کی دیسی نیستی او بل دا چی دا سورت خو مدنی دے دا سورت سا دے مدنی دے بیا سورت آل عمران اگم مکی دے عفو مدنی دے اگم نو بیا خو پکارو چی دا صرف مدنی سورتونو کیوے تعلیم دے کنیزا که چی مکی مشرکان کم زکی دی مکہ کی دی کم دینہ کی مکہ کی دا وی غوگنے گا خود نو دا خبرم کم زوری دا کم خبر چی مضبوط دا اغدا چی دا اللہ دا بطور اعجاز بیان کردی دی کی قسم چیلنج پروت تے چی تاسو دیری غٹی خبری کوئی چی منگ پارا بی پویگو منگ فساحت لرو منگ بلاغت لرو دا دیر ٹکو مطلب بیان کیزا کہ تاسو دوم را تکڑے نو دا دیر ٹکو مطلب بیان کی او ذکر پا دی پسی اکثر دا قرآن باس رازی لکہ دلتو سو گر علی فلام مین ذالک الکتاب قرآن تا اشارت خواب
سورة العمران كلا سوي ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب الله كتاب در لي سورة الأعراف ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك نو بدي تكو بسي ده سبا سرازي ده قرآن إشارة تحدي تدا تشيلنج تدا چه كتاسو زان دير غد گنه أو تكره گنه نو بدي قرآن كي خدا تكشتي او دا عربي تكي دي سر بلي جبیم ندي دا خو عربي كي استعمالي كي كره نو تاسو دا دي معنى رولي دي بس مطلب اگوی بیان نکو او نه بیان ولا شي او نه بیان کی نو چې کلم دا قسمه حروف د صورت په ابتدا کې راشي نو سبب الله علیم دې د دې ټکو په معنا باندې ذلك الكتاب دا کامل کتاب دې الكتاب ده تفخيم ده پاره جو ده يو پوره كتاب ده ده ال ده پاره بگره غلي جو ده پوره كامل عظيم و شان كتاب ده ذالك الكتاب اصل كي ده ذالك پاره بي كي لره ده پاره استعمالي او ده ده نجده ده پاره مستعماله ديش ذالك لك آغ كتاب عبدالله بن عباس وي معنى هذا الكتاب ده كتاب آغا پا معنى ده سه ده او عرب وی کلنا کل د لری د اشاره د نږدې د پاره کې نږدې د لری د پاره کې ود دوانه صحیح او چا دا خبره کړی د ډیره مزیدار وی نه دی کې اشاره د قل لری ته جاغ کتاب هغه پوره کتاب نو بیا ولي کتاب خو نږدې دی مونږ ته نو څنګه لو یاغ کتاب ا تعظیم د پاره نو هغه اوچت کتاب كلا كلا مخلوقهم ديو بلد پارد واغب زان لسده ده غا لا تعظيم ده پارا انجدی لريك او چا نوري خبریم کرده دي چا غا دي سي مناسب يعني سي واضح هنه دي ومانا چا آغا كتاب چا داغي ذكر پا تورات و انجيل كي ده آغا كتاب نو ازا كي اشاره لري توشو یا آغا کتاب چی پا لوح محفوظ کی دے قرآن خو لوح محفوظ دے نازل شد خو طولنا یعنی مزیدار خبر اگر دقا دا چرا چی اللہ لری ذکر کنو دا دا تعظیم دا پارا چینا دا دیم شان سدے دیرو چت ذالک الكتاب آغا پورا کتاب آغا کامل کتاب الكتاب الكتاب یعنی القرآن کتاب دا مراد سدے قرآن دے دې کې اشاره ګورې بلې خبرې ته هم ده لکه ما تاسو ته ابولوس دا خبره کړې چې قرآن ته قرآن ولې وایي لوستلی کېږي او کتاب ورته به دې ولې وایي لیکلی شوی دی او دې ټیم کې قرآن لیکلی شوی دی دا سورت چې نازلېدو لیکلی شوی دی نه دی دې سره جمع شوی نه یو مصحف کې دی خو اشاره ده چې مستقبل کې به را جمع کېږي دا اول نه اشاره شوې ده ذلک الکتاب هغه کتاب نو کتاب خو لا راجمع شوی نه دی پوره لا نازلېدی هم پاتې دي وحي څه ختمه شوی خو نه ده خو اشاره ده چې دا کتاب به راجمع کېږي به ذلک الکتاب دا پوره کتاب دی لا ریب فی هیڅ شک نشتی په دې کې الریب دا شک ته ویل کېږي عبدالله بن عباس عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما ونور صحاب الكرام ده تفسير كده ده لا ريب فيه اي لا شك فيه بدي كتاب كي ايش شك نشتي چدا الله لتربنا علي قال شيء بدي كي زره برابر شكو نشتي او ده قران كي الله نور زين كم ده خبر ذكر كده صرف يو بتي ذكر كو سوره السجده باول كي الله وي الف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين نازل دل دا دي كتاب دي چي شك پا كي نشتي دا رب العالمين دا تربنا نو دي كي زرب رابر شكم نشتي دا چا تربنا را لگل شوه دي دا اللہ دا تربنا دي كي زرب رابر شك نشتي دا خبر طولي دا چا دي دا اللہ دي بس ایمان بساتي خواه
بالکل دی کی د شک مجال اغه نشتی او باز ویل دی ودا لا ریب فی معنی خبر پکې پروت دی خبر دی معنی پکې د نهی پرت ده یعنی لا ریب فی شک پکې نشتی معنی د چې شک پکې مکه وای تاسو پدې کې شک مکه وای پدې کتاب کې خدلته یو سوال دی ذکر به کو فائدې لپاره که څوک دا وای چې الله وی شک پکې نشتی نو دې کې خلکو شک کړی کنه کنه دې کړی چا پکې شک پکې کړی نو جواب دا گی دی چې دا کتاب رښتینی دی فی نفسه او ښه حق دی دې کې د شک مجال نشتی که چا شک کړی دی هغه د هغه د جهل او د زد او د عناد د لاسه شوی دی او که دی کتاب کې دې سی سوی چې هغه د اعتراضاتو قابل وی او اعتراض په خپل ځی وی نو دې د دین د اسلام دشمنانو به مونږ پرم پرېښودي روزانه به راته دا پیسې کوی کړي دي خو هغهسې پلتو خبرې دی خپلو ملګرو ته یې پتلی چې دا خبره دوی نامناسبه ده نو دې کتاب کې هیڅ شک نشتی لا ریب فی او ګوره تا اوس قرآن شروع کړو کنه پنځمه سپاره کې اوس دې شروع کړو نو تا ته د اول نه وی وی دا کوم کتاب چې به وی په دې کې ګوره ذره برابر شک نشتی لا ریب فی دا کتاب د الله د طرف نه دی خالص د الله د طرف نه راغلی دی تازه اقشان دی ګوره تر پاسه څوارلس سوه کاله به تېر شوي دی اقشان کتاب دی الله دا خبرې کړې دي جبریل علیه السلام اورېدلې دي راوړي رسول صلی الله علیه وسلم له دي دا دومره عظیم شان کتاب دی لا ریب فیه هدل للمتقین هدایت یا لار ښودونکی دی للمتقین متقیانو ته هدایت دی هدن هدایت دی د هدایت باره کې پرون کسو خبر شي نو دی کې هدایت پروت دی لار ښودنه پکې ده دی کې خو شک نشتی للمتقین د چا دپاره متقیانو دپاره تقوا څه ته وایي پرهیزګاري څه ته وایي لنډه ده یعنی ځان ساتل د هغه څه نه چې ته تی الله منع کړی او کول هغه څه چې د هغې تا ته الله ویلي دي لکه امام حسن بصري رحمه الله وایي هغه تفسیر کوي وایي للمتقین معنا هغه خلک چې هغوی ځان ساتلی دی د هغه څه نه چې الله پې حرام کړي دي او کړي دي هغه څه چې څه پې الله پرز کړي دي تقوادار خلک دي نو تقوا دې ته وایي چې ته د الله د احکامو خیال وساتې او د څه نه چې الله منع کړی د هغې نه ځان لرې کړي او ډېر ښکلی روایت دی عمر بن خطاب رضی الله عنه یو پیر ابی بن کعب رضی الله عنه تپوس کوي د تقوا څه ته وایي عمر بن خطاب تپوس د ابی بن کعب نه وکړو وی تقوا څه ته وایي هغه ورته وی اما سلکت طریقا ذا شوق چېرته به داسې لارې تلی چې په هغې کې غني پرتې نو یې څه دې کړي وو وی شمرتو واجتهدتو بس کوشش مې کوو د بچ کولو د خپل ځان د بچ کولو او پینسې مې راوچتې کړې وي یو ځي نه یو ځي ته ټوپ وا د بل ځي نه بل ځي ته ټوپ وا وی فذلک التقوا تقوا هم دغې ته وایي چې ته په دې دنیا کې داسې ژوند تیر کړې لکه د هغه سړي په شان چې هغه په یو لاره روان دی او په هغه لاره کې غني پرتې دي او دیتی کلی یوزی تاوڑی کلی بلزی تا زکر شاعر وی خلی الذنوب صغیرها و کبیرها ذاک تقا پرید گناهونا کاغا والا گناهونا دی و کاغا غر گناهونا دی تقوا دقی تاوی وصنع کماش فوق ار دی شوک یحذر ما یرا او دیسی کار کولکی او سڑی چی پز مکر وانی و غنی بکی پرتی او دی یریگی کلی یوزی تزی کلی بلزی تزی لا تحقرن صغیرتن ان الجبال من الحصى معمولی گناہ معمولی مگنوی او مدا وڑ گناہ سپک گنا غروی د کانو نه جوړیږي د وڑو وڑو کانو نه نن خو تا وڑ گناہ وکړته وړه
بیا دې پسې بله وکړه وړه ده او بیا دې پسې بله وکړه معمولي ده او بیا دې پسې بله وکړه او زه خیر دی او بیا دې پسې بله وکړه او الله غفور رحیم دی او بیا دې پسې بله وکړه او زه خیر دی توبه به وباسو او بیا بله او بیا بله ورو ورو څه شی جوړ شو غر ترې جوړ شو نو همدکه غر به د باندې راپریوځي او څه به شي تباه به شي نو تقوا باره کې ډېرې خبرې کېدای شي او ما تاسو ته ولې کې ویلو بعض علما طریقه څه ده کله چې دې ټکي د راشي للمتقین نو د تقوادارو خلکو صفات چې څومره دي هغه ټول بیانوي بیا تقوادارو له به الله څه ورکوي قرآن او حدیث کې هغه ټول بیانوي او بیا ای کې ډېر ټیم لګي ډېر ټیم لګي زموږ مقصد دلته د الله په کلام باندې ځان پوه کول دي بس بیا دغه تفصیل چې سړی وکړي نو آخره کې بیا څه کوي یو منډه به ووایي نو صرف ترجمه بس پکې قرآن د تلاوت هم نه کوي صرف ترجمه او بس پکې څه ووایي وایي د دې پوره سپارې خلاصه دا ده او زه مخکې نو خبره په داسې اندازه چې اورېدونکی به څه شي پوه شي هدل للمتقین هدایت ته للمتقینو دپاره اوس دلته یو سوال راځي زړه ته څه صرف متقیان ولې ځکه چې دوی ته فایده لري تعلم دی که نه قرآن هدایت د ټولو دپاره دی قرآن د ټولو دپاره دی هدایت خو ټول ته فایده نه لري هدایت یافته ته تقوادار ته فایده لري نو هغوی دپاره هدایت شو لکه الله قرآن کې څه وایي قل هو للذین آمنوا هدا وشفا قرآن هدایت ته د مؤمنانو لپاره او شفا پکې پرته ده صرف د مؤمنانو لپاره هدایت ته ټول لپاره دي ولې کافرانو ته به هدایت نه ملو شوی ملو شوی دی خو معنی داري چې د دین فایده مؤمنان دي نور زینو کوم دي سي خبرې الله کړي د قرآن کې یا ایها الناس قد جاءتكم موعظه من ربكم اي خلقو تاسو ته د الله د طرفنه نصیحت راغی وشفاء او شفاء پکې ده لما في الصدور د هغه مرضونو دپاره چې په سینو کې دي وهدا ورحمة للمؤمنين هدایت او رحمت ته د چا دپاره مؤمنانو دپاره نو هدایت خدا د ټولو دپاره دی خو مؤمنان ته څه لري فایده ته لري یو فایده به ته ذکر کړم ذهن ته مې راغله او داسې ډېرې فایدې دي خو د وخت د کمی د لاسه کله سړی نه پاتې شي الف لام میم نواله دلیل متقین پوری سلور جملی دی الف لام میم دزان لدا صحیح شو ذالک الكتاب ذالک الكتاب دا دویم جمله ده لا ریب فی سویم جمله ده دریم هدل للمتقین سلورم دا اللہ دا کلام سخ حیث بتا اس تا بیانو او دا خبری سڑے پا هر آیت و پا هر زی کالا کولشی سڑو سر وقت دیر زیاد جی او دا قرآن با دیزان سر را کاغ یو وی با دیسی وی با دیسی یو ناشنا ایمانی کیفیت تسلی جوڑ شو دی قرآن سر محبت دیر شو تسلور جملی یو بل سر متناسق دی او را روانه دا تیرشوی تصدیق کی یا اقرار کی را روانه جمله دا تیرشوی اقرار کی سنگا زیر بی پوکون پاسان الیف لام میم مقصد دی سر دی تکو در اولو ما وسوي تشالنج دي تحدي ده چرا وړي زره دي پشان كلام راولې شي نشي راولې چې نشي راولې نو ذلك الكتاب ده پوره كامل كتاب دي چې دوی خو به اعتراض نشي کولای او نه دي شي راولې شي نو دا کتاب څه دي خو كامل دي او چې كامل دي نو لا ريب فيه بیا به هیڅ شک نشته او چې کامل دی او شک پکې نشتی نو هدل للمتقین دی بیا پکې هدایت پروت دی د الله دا کلام ما تاسو ته کړه داسې نه دی چې بس سا الله ویلي هغه ویلي دا ډېرې خوندورې خبرې خو چې سړی پکې سوچ وکړي او کینی وته په توجه سره الله دې به موږ پوه کړي هدل للمتقین ګوره دا آیت کوي د سورې بقرې په اوله کې د مؤمنانو باز شوی دی او بیا پسی د کافرانو بس شوی دی پنځه آیتونو کې د مؤمنانو بس دی
دو ايتونه كده كافرانو دي او بيا ده منافقانو دي او خلقكم ده قدري قسمه دي لدينا نوزي خالص مؤمنان خالص كافران منافقان سلورم قسمته خيزا پیدا به کی نشتی بود سوچو کی جی سمرت سوچو کی خلق دری قسمه دی یا خو خالص مؤمنان دی یا خالص کافران دی یا منافقان دی او دلی بس دلتا شویدی نشورو آگه ده مؤمنانو نشویدی دلتا وی هدل للمتقین هدایت تی تا ده هدایت غختنه کرده و کم زیگه پس سور فاتحه کی دی کرده و کم نو دلتا اللہ تا توی که هدایت غواری نسی چلو که قرآن بانی منگولی ولگو که هدایت غواری منگولی بسو لگو پا قرآن باندی خواه اوز دا دی متقیانو شان او صفات بیانی چی دا متقیان چی دا قرآن نفایدالی دا معمولی خلق مگنی گوری دا دوی اوچت صفات او دا فایده دا که دا اول ندتا بیم قرآن کی چی کم زکی هم دا اوچت و مؤمنان و شان و صفات بیانی گی نو اللہ دید پر بیانی چی تے بزان کی راولی پوشوی بگنا دانی چی بس دا یو قوم دے تیر شوی و پوخا تلک امتون قد خلت دا تقوی دارو ملشیوی دے وزا منگ تا خبر ندر آوان منگ وادو چی دی قرآن نا ہدایت وادو گی کنا دا گی دا پر بزان نسا جوڑو تقوی دار تقوی دارو کی دار روان صفات دا با تپزان کی راولی او دا آگا وقت پوری تا تقوادار نیشی جوڑے دے چی سو پوری دا صفات تپزان کی نی راوستی پوش ہوئی گنا خواہ الذین یؤمنون بالغیب آگا کسان دی چی ایمان لری پا پٹو خبرو الذین یؤمنون عبداللہ بن عباس ہوئی الذین یصدقون مانے دادا یؤمنون یعنی تصدیق کی او دی ایمان لغوی مطلب داری ایمان پاربی کسا تا ہوئی تصدیق کولو تو یعنی او خبر رشتیا منل لکہ دی یوسف علیہ السلام رونو ویلو پپلارتا وما انت بی مؤمنی لنا سا مطلب دی یعنی تمنگ رشتی نی نگانی تزمون تصدیق نکی ایمان پا لغت کی دیتا ہوئی خو پا شریعت کی ایمان اعتقاد قول او عمل تا ہوئی سنگا دزل عقیدہ پا جب اقرار پا اندامون و عمل تا دری خبری پا کی لازیم دی تا دینا بغیر ایمان نہیں ہو رہے ایمان کی سو خبری دی دری زلے کی عقیدہ ساتل پا جب اداغی اقرار کول پا اندامون و بند عمل کول یو سڑے دے پا جب اوی چیز مسلمانیم او عملوں کئی او پا زلے کی نشتی نہیں منی یہ مسلمان دے ندے لکا سوک لکا منافقان دے مدینی ابراتلو نا رسول اللہ علیہ وسلم سر بخواہ کی ناسو خواہ پا زرکی منی پا جب نوی پا اندامونو نشتی مسلمان دے ندے لکا لکا یہود کی دیش لکا فرعون واستیقنتها انفسهم اللوی دوی پا نفسونو کی کپو ہے دی فرعون تا خو پتاو کنی چیز رب نیم کنو پتاو دا اتا خو پتاو کنی چیز رب نیم خو تا پتاو چی موسیٰ علیہ السلام چی رسوی دا رشتی آوی پس رکی منہ لکن مسلمانو اولی نو زکر چی عمل نو او پا جب باندی وینا نو نو ایمان دا پار دری خبری دی پس رکی با عقیدہ ساتی پا جب وینا اقرار پا اندامونو باندی عمل یو سڑے دے کلمے ہوئی اوی زد سر عبادت نکو ڈڑے لگو لے دا مسلمان نشی کہہ دے چی بلکل عمل نکی زبا دقشان پروتی نا ایمان کی عمل داخل لے تبا اعمال کی الَّذین یؤمنون آگا کسان چی ایمان لری بالغیب پا پٹو خبرو اس دا غیب ستا ہوئی نو مفسرینو دے کی مختلف عبارات تی وما توستا فرون کسو دا خبر زکر کرو جی تفسیر دو قسم ہے فرون میں زکر کرو یو تفسیر آگئی چی دیو بل ملگرتی آکے
یعنی تنوع پکی یو شانی اخره کی او یو هغه تفسیر چې یو بل سره ټکراو کوي تضاد پکی بارک الله فیک. دلته د دې ټول مفسرین دا خبر یو بل ته نږدې لکه بازو دا ویلې دي وی غیب څه ته وی ایمان په الله په ملائکو په کتابونو په رسولانو په آخرت په جنت او په جهنم او په الله سره ملاقات او په دویم پر راپاسېده. عبدالله ابن عباس وی عبدالله ابن مسعود وی وی غیب یعنی جنت او جهنم بعض وی غیب یعنی قرآن بعض وی غیب یعنی الله دا ټولې خبرې یو بل سره څه دي تړلی شوي دي دا ټولې خبرې یو بل سره تړلی شوي. نو مؤمنان متقیان ایمان لري په څه باندې په غیبو باندې. او ګوره زموږ دپاره زیری دی زرت یو روایت بیانوم یو اثر او خوشحاله به شي. امام حاکم راوړی دی او سعید بن منصور رحمه الله امر وړی دی. عبد الرحمن بن یزید رحمه الله وی وی کنا عند عبد الله بن مسعود رضی الله عنه جلوسا وی منګه د عبد الله بن مسعود سره ورځ ناسو نو من خپل منځ کې د صحابه کرامو تذکره وکړه. عبد الله بن مسعود په مخ کې چیرې د صحابه کرام څومره اوچت خلک وو او څومره ایمان یې راوړی دی او څنګه مخ کې شوي وی عبد الله بن مسعود وی چې په هغه وخت کې خو د رسول صلی الله علیه وسلم خبره واضحه وه ځکه چې هغوی لیدلې وه. د رسول صلی الله علیه وسلم خبره څه وه؟ واضحه وه لمن رآه ځکه چې هغوی لیدلې وه. والذی لا اله غیره په هغه الله مې د قسمې چې د هغه نه علاوه بل څوک د عبادت حقدار نشتی دا هغه ایمان په شان غوره ایمان بل نشتی چې یو سړی ایمان راوړي په غیبو باندې یعنی پیغمبر یې نه دی لیدلی. او بیا دا آیت وي الذین یؤمنون بالغیب او یو حدیث کې داسې هم راځي امام احمد راوړی دی او حافظ ابن حجر صحیح کړی دی چې رسول صلی الله علیه وسلم نه تپوس شو چې یا رسول الله موږ تاسو سره جهادونه کړي دي او موږ تاسو سره ملګرتیا کړي ده نور هم داسې غوره خلک شتي؟ وی رسول صلی الله علیه وسلم نعم شتي غوره خلک. څنګه؟ قوم من بعدکم داسې قوم دی چې ستاسو نه وباد راځي ستاسو نه وروسته را روان دي. یؤمنون بی ولم یرونی په ما به ایمان لري او زه به یې لیدلی نه یم. نو دیگه زمان دا پارا زیره و خوشحالی ده پا غیبو باندی ایمان دا خود مغز ده مغز ده ایمان او چی هر شی اللہ منگ تخکاره کی بیا خود کافرم ایمان راوڑی. گوره کل چی نور دا مغرب نرو خیجی ایمان براوڑی کنه طول ایمانی ایمان بوله سفایده ورکی نور که ولی ایده ولی ده لکه اوس موږ وایو په قبر کې منکر نه کیږي دي راځي سوالونه به کې موږ لیدلي نه دي لیدلي زموږ ایمان دی. کافر یې مني نه یې مني ولې نه مني؟ نه یې دي لیدلي خو که الله دا موږ ته وښيي بیا هغه هم مني. دا مغز دی مغز بنیاد دی د ایمان خبره خو په غیبو ولاړه ده. الله موږ لیدلی نه زموږ په ایمان دی دا اللہ پا کلام زمان ایمان دے چی دا جبریل علیہ السلام راوڑا جبریل منگ لیدلے نہیں دے پا جنت و پا جہنم زمان ایمان دے پا برزخ زمان ایمان دے دا قیامت پا علامات زمان ایمان دے اللہ سر پا ملاقات زمان ایمان دے دا اللہ پا دیدن کولو باندی ایمان دے پا تلا پا حوز کوثر پا سپارش پا دی طول زمان ایمان دے اللہ پا دا مرگ پوری مون مضبوط ساتھی دا دا غیب و سر دا خبری تا لوگ ساتی دا اللہ چی تالا دون رو چت شان درکی خوبا دیدر درکی جستا پا غیب و ایمان دے او چی دیسی اللہ تا تا ہر خبر اخکارکی او ہر خبر اخکارکی نو بیا خود ایمان سے فائدہ نشوا پتا خود دل تا دا سڑی لگی چی اللہ تانے او خبر پتکڑی دا او تے منی که نمانی دل تا با دیو اس پتا ہو لگی پوشوئی که نا الذین یؤمنون بالغیب تقوادار خلق آگا دی چی ایمان لری پا پٹو خبرو باند ویقیمون الصلاة او پا بندی دمان زکی ایمان بالغیب تعلق دست سر ساتی ما؟ نا اگو صحیح شو زر سر دا صحیح خبر
دا عقيدي مسألة دا كده منزدة كده زكاة زكاة كده دا عقيدي مسألة دا. اسلام كي اولاني ركن كلمة دا توحيد دي. او دا رسول الله صلى الله عليه وسلم دا نبوة اقرار ورپسی منزل عزيزي دلتا مقرد دقا خبرات دا عقيدي مسألة دا او بيا بسي بيا بسي منز دي ويقيمون الصلاة او منز دا اسلام يو عظيم ركن دي او حديث كوتا ستن دا اسلام ولي شوي دا او ستن چي دي لرك رد آبادي ننو آبادي را پروزي او عجيبه دا فتنو دور دي يعني بعض براي نام مفتيان منكرين حديث استهزاء او سخريه بس بوري كي بمانزا بوري نو زکه موږ دا په چغو چغو وایو چې څوک حدیث نه مني نو هغه قرآن نه مني. د مانځه اهمیت د حدیثونو خو صرف نه دی ثابت، دا څه دي؟ په اولنی صورت کې الله د مؤمنانو دا شان ذکر کړی دی چې دوی د منځونو پابندي کوي ویقیمون الصلاة. هو اوس واوره چې دا د مانځه پابندي څه ته وایي چې پوه شئ پرې صحیح. عبدالله بن عباس دا تفسیر کړی دی وإقامة الصلاة ستوي إتمام الركوع والسجود. ركوع أو سجدة برابر كول والسجود والتلاوة أو تلاوة بخيستة طريقية كول والخشوع وما نزكي جزيرة وسط والإقبال عليها فيها أو ما نزت التوجه وما نزكي. أو إمام قتادة رحمه الله وي سبحان الله وي وإقامة الصلاة المحافظة على مواقيتها ووضوئها وركوعها وسجودها. ده مانزه خيال ساتل فخبل وقتونو كول ده او دس خيال ساتل ده ركوع ده سجده خيال ساتل دي ترى مانزه بابندي وي تاني چه كلم ازرو غواري زسكو مونسكم طبيعت مي برابر ده زي چيزو جمعات تاو چه طبيعت مي برابر نبيا بكم زي كو كور كي او كار سهر وقتي ده مانزه نماخ كي نموز لار راغي او که د منځه په ټیم کې یو به صحیح ده وبه دا مطلب نه دی. مونځ قایمول یعنی په خپل وخت کې کول، نارینه فرض مونځ په جومات کې کول، رکوع پوره کول، سجده پوره کول، خشوع پکې، عجزي پکې، ځکه چې دا د الله سره جرګه ده. دا مطلب دی د اقامة الصلاة. ومما رزقناهم ينفقون او دا غسنه چې ورکړی دی من دوی ته خرج کوي. و مما او دا غسنه رزقناهم چې من دوی ته ورکړی دی ينفقون دوی ته خرج کوي. فائدې یاد کوي منز بدنی عبادت دی او انفاق مالی عبادت دی. عبادت ګوره دوه قسمه یا درې قسمه والا مالی خالص بدنی خالص مالی او بدنی. لك مون سدي بدني مال بقينا لك زكاة صدقة مالي حج مالي أو بدني عمرة مالي بدني جهاد مالي أو بدني دي سي بسي بيازا ندلت أول بدني عبادة ذكر شو جي لمن زخي الساتي ورپسي دوي خرچة كي أو يادا كي دا فايدة. إمام ابن كثير رحمه الله وي ويكسر الله منز او زكاة يا خرچة په دین کې دا یو ځای ذکر کوي. وري ځکه چې دا منز کول دا حق د الله دی په موږ باندې او دویم حق په موږ باندې د دې خلکو دی چې له دوی سره خیر ښېګڼه وکړو. نو مؤمن حق د الله ادا کوي او حق د مخلوق هم ادا کوي. یوازې دا نه چې صرف حق د الله ادا کوي او دا هم ادا کوي چې حق د مخلوق دې نه ادا کړي نو تا د الله حق هم پوره نه دی ادا کړی ځکه چې هغه الله تاته ویلي دي چې د مخلوق حق ادا کړه. پوه شوې په دې خبره کې؟ نو یو نیم به داسې چې دی ځان نه دیندار جوړ کړی او دی به ظلم کوي، دی د خلکو حقونه خوري، دی د خلکو سره دروغ وایي، دوکې دړاکې، او ځان به دیندار وایي چې خو مونځ کومه وایي زه خو تهجد هم کومه. نو حق د الله او حق د الله د بندګانو دا با ادا که خا الله و مما رزقناهم او دس آغا سنه چی منگ ورکڑی دوی تا رزق و تاوی یاده که عوامو دا سو چی دا عام و خلکو چی رزق ستاوی خوراک تا نا هر شی چی اللہ منگ در اکڑی دا رزق تا
هر شی چې الله راکړی دا څه دی؟ رزق دی. هر شی دا رزق دی، که هغه پیسه ده، که خوراک دی، که څښاک دی، که هغه علم دی، که هغه عزت دی، که هغه بچی دی، که هغه هر څه دی، دا رزق دی، دا الله موږ ته راکړی. ها ومما رزقناهم، او دا هغه څه نه چې موږ ورکړي دوی ته، اشاره ده دې ته چې موږ سره چې څه دي دا زموږ خپل نه دي، دا الله دي. او الله ګورې موږ پټ خبره پکې موږ ته وکړه ډېره جوهره، خو څوک مې پوه شي، یعنی د هغه مال کې د لګولو نه د لګولو غوښتنه الله ته نه کوي چې هغه مال هم الله درکړی دی. نو مال د الله دی، او تاته دا نه وایي چې پوره ولګوه، صبر خدي ومما تبعید دپاره باز تی ولګوه، او ته د الله په مال کې باز نه لګې. نو دا د ځان سره زیاتې شو. ومما رزقناهم ينفقون، څه چې ولې موږ ورکړی نه خرچه کوي. دې کې واجب او نفلي صدقې ټولې رالی، زکات پکې هم راغی، مور پلار باندې خرچه، په بچو خرچه، په ښځه باندې خرچه، بلکې یو حدیث کې دام راځي ته چې په ځان کمه خرچه کې دام صدقه ده، دې هم الله تعالی اجر درکړي. په دې به اکتفا وکړو انشاءالله، سبا به شروع کوو د سوم نمبر آیت نه، د څلورم نه. الف لام میم، الله پوه دی د دې ټکو په معنی باندې. ذلك الكتاب دا پورا كتاب دي، لا ريب فيه، الشك نشتي بديكي، هدى لا رخود كيدي، للمتقين دا بارد متقيانو، الذين يؤمنون بالغيب، هاكا ساندي تشي مالري بابطو خبرو، ويقيمون الصلاة، او بابندي دا مانزكي، ومما رزقناهم ينفقون، او داغا سانتشي وركري دي مانجدوي تخرج كي. الله دي من بوكي بقرآن باندي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.